په دې خبري ټولګه کې د مخکې شرط لمخې د انس حقانی د خوشی کېدو امر ولسمشر غنی د حقانی شبکې غړي انس حقانی او جی مالی خان او عبدالرشید عمری د خوشی کېدو امر صادر کړ. در توقیف خانه بگرام زیر نظارت دولت افغانستان بودند و طور مشروط از بند رها شدند. لننګونه او پیچلتیا سره د ټاکنو خپلواک کمیسون مشرتابه مخامخ کېدل. یونما ویلی دیات کمیسون مشرتابه د رهابې شمیرنې بهیر په مدیریت کې ننګونه او پیچلتیا سره مخ دی. د ترهګرو مخنیوي لپاره ګډه همکاري. روسیه له تاجکستان سره په ګډه کار کوي څو له افغانستان سره خپلې پولې پیاوړي او دغه هیواد ته د ترهګرو مخه ونیسي. سلامونه اوسنۍ خبري ټولګې ته ښه راغلاست. د مهربان الله په سپیشل نامه او سم د خبرونو بشپړ خبرونه. د افغانستان حکومت د حقانی شبکې د دویم نمبر غړي انس حقانی د طالبان لولپورو قمندانانو حاجی مالی خان او عبدالرشید عمری د خوشی کېدو امر صادر کړ. ولسمشر غنی وایي د طالبانو ډلې دغه درې تنو کلیدي غړو خوشی کېدل د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې مذاکراتو پر مخ وړلو لپاره ترسره شوې دي. د غنی په وینا د افغانستان حکومت دغه پریکړه له نړیوالو متحدینو ځانګړې توګه امریکا سره په همغږۍ کې ترسره کړې ده. د حقانی شبکې د دویم نمبر غړي انس حقانی خوشی کېدل د افغانستان حکومت سره د مستقیمو خبرو پیل لپاره د طالبانو له اساسي مخکې شرطونو څخه بلل شوی و. له دې وړاندې د طالبانو سرچینو پاکستاني رسنیو ته ویلي دي چې انس حقانی، حافظ عمری او د انس حقانی د ماما حاجی مالی په ګډون د افغانستان امریکایي پوهنتون دو تن استادانو سره د طالب زندانیانو د تبادلې هوکړه ډېر احتمال سره تر څو راتلونکو ورځو پورې ترسره شي. تصمیم گرفتیم که سه تن از زندانیان طالب را که از کشورهای بیرون در همکاری نزدیک و همه جانبه شرکای بین‌المللی ما دستگیر گردیده و از مدت بدین سو در توقیف خانه بگرام زیر نظارت دولت افغانستان بودند و طور مشروط از بند رها شدند. این سه نفر عبارتند: حاجی مالی خان دیوالی خان زوی، عبدالرشید دی محمد عمر زوی، انس دی جلال الدین زوی. ما پا کراتو ویلی دی چه با عزت او تلپات سوله او ثبات در رسیدل یو ورز دیتا هم ارتیالری چه موک دی حق تریخ قیمت ورکلو. یونما یاد ملګرو ملتونو د استازوالۍ دفتر وایي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون مشرتابه د رایو بې شمیرنې بهیر کې له ننګونو او پیچلتیا سره مخ دی. ورته مهال یو شمیر ټاکنیزې ډلې اوو ولایتونو کې د رایو بې شمیرنې مخه نیولې ده، خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د رایو بې شمیرنې بهیر به ونه درول شي او ټاکنیزې ډلې کولی شي له دغه بهیر څخه څارنه وکړي. درایو بیا شمیرنې پر سر د ټاکنیزو جنجالونو تازه پړاو په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان مرستیالي دفتر یا یونما یک تلویزیون ته وایي چې د ټاکنو کمیسون د ولسمشریزو ټاکنو د رایو بیا شمیرنې او تنظیم څرنګوالي کې د پیچلتیا او ستونزو سره مخامخ دی. یونما همداراز یک تلویزیون ته ویلي دي چې دغه بنسټ ژمن دی چې د یاد کمیسون کارکوونکو ته فنی سلا مشوره ورکړي تر څو د ټاکنو پایله شفافه او له درغلیو پرته واوسي. په همدې حال کې یو شمیر ټاکنیزې ډلې په پروان، غزنی، تخار، ننګرهار، سرپل، سمنګان، جوزجان او پنجشیر ولایتونو کې د رایو بیا شمیرنې ته اجازه نه ده ورکړې. څرنګه چې دلته په پروان کې د عبدالعبدالله ټاکنیزه ډله د ټاکنو توکو زیرمه مهرله کوي، په ننګرهار کې هم د رایو بیا شمیرنې بهیر د جنجالونو سره مخ دی. خود رئیس ستاد آمد و در وزار مولا کرد ما باید وجه اجازه نمیتیم شماره شد. خو په پکتیا او بلخ ولایتونو کې د رایو بیا شمیرنې بهیر پرته د کوم جنجال پیل شوی دی. اووه سوه پنځلس محلونه چې هغه یو شمیر د بیا شمیرنې، یو شمیر د تفتیش او یو شمیر د ځینې تفاوت په اساس باندې له سره کتل کیږي. اونچه کې مسئولیت ما و مکلفیت ما ایجاب میکرد به تمام نهادهای دخیل در انتخابات مکتوب کردیم دیروز و اونا را علاوه بر ازی که مکتوب روان کردیم به اونا زنگ زدیم، همه اونا را خبر کردیم، ساعت 9 بجه گفتیم که
قرار است که برنامه تفتیش و با شماره شروع شود. د ټاکنو کمیسیون وایي د رایو بیا شمیرنې بهیر به ونه دروي او د ټاکنیزو ډلو څخه غواړي چې د دغه بهیر څخه څارنه وکړي. کمیسیون بر اساس طرزالعمل و لوایح پروسه تفتیش و با شماری را به پیش میبرند تا به اعلان نتایج ابتدایی نزدیک شویم و بتانیم آرای پاک از ناپاک جدا کنیم. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون هم د هغو درې سوه زره جنجالي رایو په اړه چې د بیا شمیرنې بهیر یې ستونزو سره مخ کړی دی دغه څیر لیدلوری لري. قرار باشه که فیصله به گونه باشد که ما بیشترم عرض کردیم که قانون نقش شود یا بالاخره اون مثلا روند بایومتریک نقش شود، در این صورت خب اولین سوال امی هست که ما چرا حدود تقریبا بیش از 20 میلیون دلار را هزینه بایومتریک کردیم. درې ورځې مخکې په ټول هیواد کې د رایو بیا شمیرنې بهیر پیل شوی دی. دلته په کابل کې په تیرو درې ورځو کې د 1122 محلونو رایې چې د تفتیش او بیا شمیرنې لپاره لیږدول شوي دي، یوازې نوي محلونو رایې څیړل شوي دي، هغه هم د دولت جوړونکي او مادر وطن ټاکنیزو ډلو څارونکو په حضور کې. او پاتې نورو ټاکنیزو ډلو له درې ورځې راهیسې د رایو بیا شمیرنې بهیر تحریم کړی دی. روسیه له تاجکستان سره همکاري کوي څو له افغانستان سره خپلې پولې د هیواد خاورې ته د ترهګرو له ننوتو څخه مخنیوی وکړي. روسیه له تاجکستان سره په ګډه کار کوي تر څو له افغانستان سره د خپلې پولې پیاوړې کړي څو دغه هیواد ته د ترهګرو مخه ونیسي. دیپلوماتیکو سرچینو روسي رسنیو ته ویلي چې مسکو د درنو نظامي تجهیزاتو او د اکتشاف تجهیزاتو په ګډون تاجکستان ته د پاموړ نظامي مرسته رسوي ده. دیپلوماتیکو سرچینو د مرکزی آسیا هیوادونو ته د داعش د نفوذ د ګواښ په اړه هم اندېښنه څرګنده کړې ده. د افغانستان او پاکستان ګډ پلاوی به په پیښور کې د افغان مارکیټ مسئلې حل لپاره جوړ شي. د ملي امنیت شورا دفتر وایي چې د پاکستان د استخباراتو مشر او د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د هیواد ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب سره د لیدنې پر مهال د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو عادي کېدو په تړاو او په پېښور کې د افغان مارکیټ مسئلې حل لپاره د فني پلاوي جوړښت په اړه خبرې کړې دي. له دې وړاندې یوې سرچینې ویلي وو چې د ایسای مشر د یو پلاوي په ملتیا اسلام آباد کې د افغانستان سفیر سره د استخباراتي چارواکو د ناسم چلند له امله د افغانستان حکومت څخه د بخښنې غوښتنې لپاره کابل ته راغلی دی. په د سولې موضوعاتو په تړاو په همدغه تړاو بس لرو. دلته په استیدیو کې راسره د حق او عدالت ګوند مشر ښاغلی معین ګل څمکنی دی. په پیل کې ښاغلی څمکنی هرکلی که دې ته راشوده چې ولسمشر د هنه سقانی او د دوو لړپړو غړو د خوشې کېدو امر صادر کړ او دا د سولې طالبانو سره د دولت مستقیمو خبرو د مخکې شرط په توګه وبله، څه فکر کوئ چې دغه به د افغانستان او طالبانو ترمنځ د افغانستان دولت او طالبانو ترمنځ د مستقیمو خبرو لامل شي؟ مننه د لوی بخونکي او مهربان خدای په نامه ټولو ته نیکې هیلې او سلامونه. بله، مهمه خبره دا ده چې دوی د استخبارات چې دي دوی په هر وخت لپاره د همدغې فرصتونو نه کار اخلي چې دوی فرض که یو څوک یرغمل کوي، بندي کوي، بالاخره بیا ساتي بیا موقع دپاره چې په هغه موقع کې دوی نه بیا ګټه وکړي. لکه د اوس هم چې د اناس حکاني او د دوو نورو په ګډون باندې دوی په شرط ورکړي دي چې دا به د اماراتو دغه ته بولی کېږي، بخښنه غواړم قطر ته. لکه هغه بندیان چې په ګونتنامو کې وو هغوی هم په همدې شرط باندې امریکې ورکړل چې دوی به همدلته یي دي، دغه ځای نه به چیرته به نه ځي، دوی به په هیڅ نوه نظامي مسایلو کې ګوتې نه وي، تر څار لاندې به وي. ممکن د دغې تر شا داسې وکړه هم شوي وي چې په مقابل کې به یې اوربند او د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرو دپاره زمینه مساعدول، دا پکې شونی وي. دغه خو امریکا خپل هم دوی هم ستونزې درلودې چې په هغه کې یو امریکایی استاد و او یو استرالیایی استاد و چې د امریکې پوهنتون نه تښتول شوي وو. فکر کوم د همدغې موخې دپاره هم تښتول شوي وو چې دوی دغه خپل کسان طالبان پرې راخلاص کړي. نو د سولې خبرې دپاره چې دغه پیلامه باید ولري، هغه پیلامه یې اوس هم داسې کېږي چې فرزند د بندیانو تبدله دی. په بعضې وخت کې د یو بل هیواد نه مرسته غوښتل دي
چې هغوی په طرفینو باندې فشار واچوي، یا یې قانع کړي یا خبرې ورسره کړي، یا د مذاکراتو د دوی په هیوادونو کې ورته امکانات برابر کړي. دا ورو ورو دغې ته خبره نږدې کوي چې تر څو د صلح هغه پخواني شرطونه چې کوم وي هغه ته تیاری ونیسي، هغه پلی کړي. نو په دې کې به دا حتمي ده چې د یوې موافقې له مخې به دا خلک خلاص شوي دي، او څه چې شوي وي د دوی ترمنځ هغه به بیا په راتلونکي کې موږ تاسو ته ټول ته څرګند شي. یعنی څه فکر کوئ چې د دوی خوشي کېدو سره به دغه د سولې خبرې پیل شي، دې تضمین یعنی شتون لري ستاسو له نظر؟ ګورئ چې کله انت پړاو خبرې وشوې، بیا د کم ډیویټ ته ښاغلي ټرمپ هم طالبان راوبلل، هم افغانستان رئیس جمهور. خو چون په هغه وخت کې ممکن هغه دوی خپله پالیسي او ستراتیژي د امریکایانو وي چې همداسې به یې کول، او یا خو ډېر فشارونه په ټرمپ باندې خپله راغلل چې د افغانستان داسې غیر مسؤلانه پرېکړه تاسو څنګه کولی شي. نو هماغه و چې دا خبرې باطلې کړې وګرځولې. اوس نو د حقوقي له نقطې نظره، د جرګې له نقطې نظره چې کومه یوه پروسیجر بیخي باطل اعلان شي، نو د هغه دپاره باید وړاندې له وړاندې کارونه باید وشي. هغه عبارت د دینه دي چې هغوی فرضاً امریکایانو اوس یا د اروپا ټولنې یا یوناما دغو ټولو دا غوښتنه کړې ده چې اوربند او د اوربند پسې جوخت د افغانستان او حکومت او د طالبانو ترمنځ مستقیماً خبرې پیل کول. ومولیدل چې وروسته د ټاکنو نه د چین حکومت وړاندیز وکړو چې موږ غواړو چې په خپل هیواد کې د داسې خبرو دپاره یوه کوربتوب موږ وکړو. په هغه کې هم د افغانستان د حکومت په غوښتنه یو څه وځنډېدې، د دې په خاطر چې د ټاکنو پایلې دې معلومې شي، چې تر څو پورې د حکومت دریځ قوي شي او معلوم شي، بعد نه به دوی حیاتان ورولیږي د حکومت په طرف. یعنې څه فکر کوي ښاغلی اعظم کنه چې د سولې ټینګښت لپاره ارادې شتون لري؟ نو ارادې خو د هر وخت نه په د څلوېښتو کالو کې دومره زیاتې نه وي لکه د اوس چې شوي دي، ځکه چې د امنیت شورا دایمي 15 غړو هم دې ته لیوالتیا ښودلې ده چې د افغانستان په سر باندې به د یوه پرېکړه وکړو. سیمه ییزه اجماع چې په هغه کې ایران پاکستان ورلې مخه ویلي دي، دغه مهم هیوادونه دي چې هغوی دایمن رسمي بیانونه یې ورکړي دي چې موږ په افغانستان کې دایمي او تلپاتې سوله غواړو. علاوه د دې نه د کور دننه دا ټول په دې باندې متفق دي، یعنې په سلو کې نوي په دې متفق دي چې که چیرې خدای دې نه کړي صلح رانه شي، امریکایان بې مسؤلیت افغانستان پرېږدي، دلته به بیا د 1911 کال مسایل بیا تکرار کیږي چې په هغه کې به د څه چې جوړښتونه دي دا به د منځه ځي، قومونه به یو بل ته د ټوپک خوله نسي. نو دغې په خاطر ټول یو ملي اجماع ته ژمن دي. اوس اوس داسې تاسو ویلې چې د سولې ټینګښت لپاره ارادې شتون لري، دغه ارادو د پلي کېدو لپاره باید څه وشي؟ اوس ګورئ، په داسې یو بدیل باندې باید هم کار وشي. که چیرې خدای دې نه کړي بعضې نقصانات راغلل، نه کېده، امریکایان اړتیا لري، په 2000 کال کې دوی خپلې ټاکنې لري، دوی بې مسؤلیته یو اعلان وکړي لکه سوریه کې چې اعلان وکړو چې موږ خپل قطاعت وباسو، نو په هغه صورت کې اوس بعضې د صلحې دپاره داسې یو چتر رامنځته کیږي. ډېر احتمال په دې کې دی چې د ډاکټر صاحب فاروق اعظم تر قیادت لاندې یو چتر دی چې هغه د سوله ییز بدلون بنسټ په نامه دی رامنځته شوی دی. په هغه کې ډیری سیاستوالو، ګوندونه او مدني ټولنې او شوراګانې قومي دا سره راټولیږي د ورځې نه ورځې ته چې که کوم وخت کې اړتیا پېښه شوه نو یو بدیل باید ولري حکومت او ولس یې باید ولري. په دا کې هم لیدنې کتنې هم جریان پیدا کړی دی، د بعضو بهرنیو کورنیو هغه سره کړیو سره مثبت هم دي. حکومت او د طالب او د بهرنیانو ترمنځ دغسې بنسټونه کولی شي چې بیا منځګړیتوب وکړي، یعنی بېپاري باید وي، داسې نه چې په یوه چا پورې اړه پیدا کړي، نه، دا به مطلق بېپاري وي. داسې جوړښتونه په مطلقه توګه بېپاري وي دغسې بنسټ. نو په دې کې هغه د دوی په هغه طرزالعمل په هغه په اولینو ناستو کې داسې خبره شوې ده چې په دې کې به معیارونه دي. معیارونه هغه څوک به پکې راټولیږي چې هغوی په د څلوېښتو کالو کې په جنګ کې یو فاحش
فرزن جرم مرتکب نوی شوی اغا غاسب نوی اغا د یعنی د جرمی دوسیه ونه لري داسې دوسیه چې اغا د نړیوال طرف تصدیق شوی وي نو اغا خلک کولای شي چې په داسې جوړښت کې راټول شي چې ترڅو حکومت هم په اختیار کې واخلي باور کې طالبان هم واخلي او نړیوال ټولنه هم واخلي او افغانان هم واخلي نو پرونم د افغانستان د ټولو قومي شوراګانو یوه غونډه وشوه د قبایلو وزارت په ناوخت په هغه کې هم په دې باندې ډېر بحث وشو چې قومونه باید وي چې نوره په دې باندې نږدې کې ځونه سره چې بیا هم هغه پخوانیو حالت تکرار نه شي چې تر څو په پایله کې موږ هغه شته ارزښتونه د لاسه ورکړو نو دغه هلې ځلې روانې دي خو په دې کې بیا هم نړیوال څو شیو ته بې ډېره جدي پاملرنه وکړي که چیرې موږ صلحې ته رسیږو چې یو خو د افغانستان ړنګېدل دي د هغه ابادېدل دي هغې دپاره باید یو وجهي صندوق جوړ شي چې هغه به خلاص کومکونه د وزارت مالیې د لارې د افغانستان حکومت سره کوي نه د این جي او د موسساتو لکه پخوا چې شوي وو فساد نورو کړی وو پړای دې موږ د افغانستان په حکومت باندې اچولی کېږي سیګار هم راباندې اړوي بل یې راباندې اړوي دا کې د موږ د ترانزیت مسایل دي په دا کې د موږ اوبو مسایل دي په دې کې زموږ د اردو تقویه کول دي تر څو پورې چې بهرنیان لاړ شي دوی دغه اردو د ملک نه د دفاع صلاحیت ولري او په دې کې قانونه دي څنګه باید استخراج شي په کوم میکانیزم باندې دلته د کور دننه د اقوامو مسایل دي چې په د څلوېښتو کالو کې له بده مرغه چې ډېره ناوړه ګټه تنه پورته کړې د سیمې په کچه استخباراتو او د نړۍ په کچه استخباراتو د ښځو حقوق دي داسې بعضې نوره مسایل دي چې دغو ته ټولو ته باید جدي پکې پاملرنه وشي بلې مننه ښاغلی چې ممکنه دې ته راشو څرنګه چې پیل کې هم یادونه وکړه د پاکستان د استخباراتو مشر او د بهرنیو چارو مرستیال راغلی ده تېره اونۍ چې په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر سره د استخباراتي چارواکو ناسم چلند له امله داسې سرچینو ویلي چې د بخښنې په موخه راغلی ده څه فکر کوئ چې بخښنه د حل لار ده نه د افغانستان حکومت ور دمخه ستونزې لري داسې نه چې نن دی دا څلوېښت کلنه یوه مبارزه ده چې د پاکستان د افغانستان ترمنځ روانه ده په دې کې هېڅ شک نشته چې په همدغه سیمه کې همدا جنجال جوړ شوی دی نو دا چې کله د ایس آی عمومي رئیس راځي دلته یا د بهرنیو چارو مرستیال یې راځي دلته وار له مخه د افغانستان ملکیت و په پېښور کې چې په هغه باندې یو چا دعوه کړې وه بیا هغې محکمې دا حکم کړی و چې دغه همغه پاکستاني ته یې ورکړې وه چې د افغانستان سفیر په همغه وخت کې ویلي وو چې که چیرته دغه کې دوباره د افغانستان بیرغ راښکته کېږي نو موږ خپله کنسلګري تړو نو پاکستان بیا همداسې د نړۍ ولسوالۍ کې د پوستا وه چې د افغانستان په خاوره کې جوړوله په هغه باندې حتی فزیکي شخړه وشوه په دې کې انسانان ټاپیان او شهیدان شول د هغې نه وروسته په ګومل کې د پکتیکا په ولایت کې هم ویل کېږي چې یو تعداد زیاته خاوره پاکستان ترلاسه سیمې خاردار ته نراتووي چې په هغه کې کرومایټ دي په هغه کې جلغوزی ونې دي چې دا ډېر مهم دي نو د دې ته ورته تور ولګولی شو د پاکستان لوري چې د پاکستان ډیپلوماتان په افغانستان کې امنیت نه تامینېږي زورول کېږي نو دوی هم ورته اقدام وکړو په عوض کې دوی د ویزې کنسلګرۍ ټولې باندې کړې خو وروسته بیا یوه اعلامیه خپره کړه زه د دغو ټولو مسایلو په نظر کې نیولو سره چې حالات نه ترنګیلي نه شي پاکستان په خپلو څه چې کوي هغو کې دوی بریالي دي دوی هغه لنډو ټکو د حل لپاره دا چې په راتلونکي دغه څې پېښې بیا هم رامنځته نه شي باید څه وشي اوس ګورئ دغه به فکر نه کوم ځکه دغه مسایلو سره به موږ دایمي په هغه کې مخامخ به وو تر څو چې په افغانستان کې یو باثبات او حکومت رامنځته نه شي په کلي ډول سوله را نه شي موږ د پاکستان سره په هغو ستراتیژیکو مسایلو نه بحث ونه کړو نتیجې ته ونه رسیږو دا به دوام پیدا کوي ډېره زیاته مننه ښاغلی سمکنه خدای مو عزت دا خبر هم لرو له ټاکنو څخه د ملاتړ ډلې له نوماندانو وغوښتي څو د رایو بیا شمېرنې بهیر کې له کمیسیون سره همکار واوسي د ټاکنو خپلواک کمیسیون غړي مولانا محمد عبدالله د ټاکنو کمیسیون هغه کارکوونکي له لورې چې پر دی د زورواکي او د مرګ تور لګولی ردوي
د ملګرو ملتونو د استازولۍ دفتر د شکایت لیک په ترڅ کې مولانا عبدالله په بد چلند تبعیض او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د اطلاعاتي مرکز مدیر مرګ ګواښلو باندې تورن کړی او د کمیسیون له مشر څخه یې غوښتي دي چې نوموړي څخه پوښتنه وشي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون یو لوړپړی چارواکی خلکو ته د مرګ د ګواښونو په کولو تورن سوی دی. د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته په استول سوي شکایت پاڼه کې لیکلي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په یوې داسې غونډې کې چې هلته د یونما استازی هم حاضر و، همغې غونډې کې مولانا محمد عبدالله په مستقیم ډول د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ډیټابیس مدیر ته د مرګ ګواښ وکړ. د نومبر پر 15مه نیټه د ټاکنو کمیسیون د کمیشنرانو غونډه جوړه شوې وه. دې غونډه کې د کمیسیون کمیشنرانو، د یونما تخنیکي سلاکارانو او دوو نړیوالو کمیشنرانو ګډون کړی و. د دې غونډې په ترڅ کې نړیوال کمیشنران او د یونما تخنیکي سلاکاران د دې شاهدان وو چې مولانا محمد عبدالله په مستقیم ډول د ټاکنو کمیسیون د ډیټابیس مدیر ښاغلي بشیر علي ته د مرګ ګواښ وکړ او همدارنګه د ښاغلي بشیر علي قوم او مذهب ته سپکاوی وکړ. خو مولانا محمد عبدالله بیا د دې شکایتنامې په غبرګون کې ویلي چې یونما رښتینی معلومات نه دي ترلاسه کړي. ښاغلي مولانا عبدالله ویلي هغو کسانو چې یونما ته دا معلومات ورکړي هغه به د قانون پر اساس وڅاري. ما یې ګپ از بنیاد رد میکنم، دروغ محض است و دروغ مطلق است. نه تنها که رد میکنم، او کسایی که این اطلاعات نادرست را به یونما رسانده، ما مجبور هستیم که او را از طریق مراجع زیربطش که چی از طریق قوانین داخلی افغانستان و چی از طریق قوانین بین الملل که حاکم از این قضیه باید بالای از اونا ما دعوا بکنم. خو یونما تر دې مهاله د مولانا محمد عبدالله د دې څرګندونو په اړه باندې څه نه دي ویلي. د یادولو وړ ده چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولي یا یونما د ټاکنو د پروسې تر ټولو غوره ملاتړ کوونکی بنسټ بلل کیږي. اروپایي ټولنه هیله منه ده چې د افغانستان د ولسمشیزو ټاکنو پایل هر څه ژر اعلان شي څو د نوي حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې پیل شي. پرون تر ولسمشریزو ټاکنو وروسته دا لومړی ځل و چې د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان د حالت په اړه بحث وکړ. تر دې غونډې څو ساعته وروسته د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشر وویل چې اروپایي ټولنې تمه درلوده چې دا ځل به د افغانستان ولسمشریزې ټاکنې د دې هیواد په تاریخ کې غوره ټاکنې وي. خو اوس مهال د ټاکنو پر پروسې شکونه زیات سوي دي. له دې سره سره بیا هم دې تمه ښودلې ده چې د ټاکنو پایلې ژر تر ژره اعلان سي او پایله هم ټولو ته د منلو وړ واوسي. که د ټاکنو پایله ټولو ته د منلو وړ ونه وسي نو دا موضوع به بدې پایلې ولري او ګټه به هغو کسانو ته ورسیږي چې ولسواکۍ نه غواړي او افغانستان کې پر ډیموکراسۍ پانګونه نه کوي. موږ غواړو چې د سولې خبرو کې یو قانوني دولت برخه واخلي. دا زموږ خوښیږي چې سیاستوال د سولې په موخه هڅه وکړي او په رسمي ډول باندې د ټاکنو پر اساس رامنځته شوی نوی دولت له طالبانو سره د سیمه ییزو هیوادونو او نړیوالې ټولنې په مرسته خبرې پیل کړي. د اروپایي ټولنې دې لوړپوړي مشرې ټینګار کړی او ویلي دي چې یوازې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ توافقنامه بسنه نه کوي او په وینا یې باید د سولې توافقنامې کې د اقلیتونو او ښځو په شمول د ټولو افغانانو حقوق خوندي سي. موږ د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې د خبرو ملاتړ کوو او هیله لرو چې دا خبرې زر پیل شي. همدارنګه موږ هیله لرو چې د سولې خبرې بیا د امریکایانو او طالبانو ترمنځ له سره پیل شي تر څو دا پروسه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ بین الافغاني خبرو ته زمینه برابره کړي. لکه څرنګه چې موږ مخکې هم ویلي وو، اوس یو ځل بیا وایو چې په ښکاره ډول زموږ شرط دا دی چې د ښځو حقونو او بشري حقونو په شمول د تیرو 18 کلونو لاسته راوړنې باید په دې خبرو کې وساتل شي.
همدې حال کې د ټاکنو د ملاتړ هغې نړیوالې ډلې چې ناټو او یو شمېر اروپایي هیوادونه یې غړي دي د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو له ټولو نماندانو څخه غوښتنه کړې ده چې د ټاکنو پروسې ته د درناوی وکړي او د ټاکنو له خپلواکه میسون سره دي د رایو د بیا شمېرنې په پروسې کې مرسته وکړي او همدارنګه خپل شکایتونه دي له ټاکنیزو شکایتونو کمیسون سره ثبت کړي. دې ډلې د ټاکنو اړوند کمیسونونو څخه د کار د چټکوالي غوښتنه کړې ده او ویلي ده چې کمیسونونه دې هڅه وکړي چې د ولسمشریزو ټاکنو د لومړنیو پایلو اعلان بیا ونه ځنډیږي. تر دمې وروسته دا خبر هم لرو. روزنیزو بنسټونو کې قومي او سمتي چلند. سرور دانش روزنیزو بنسټونو کې له قومي او سمتي چلند له امله نیوکه کړې. ښه راغلاست. د ولسمشر دویم مرستیال روزنیزو ځانګړې توګه پوهنې وزارت څخه د نیوکې په خوا کې وایي په دې بنسټونو کې چلند تر ډېره قومي او سمتي ده نه تخصصي. دانش په کابل کې د روزنیز نصاب د محور چارچوکات پر تلاو مشورتي ناستې پر مهال ټینګار کوي چې په دې وزارت کې د سلیقهیي چلند له امله متخصص کادرونه نه ګمارل کېږي او په هیواد کې د ښوونې او روزنې کیفیت کړکېچن کړی. د پوهنې وزارت سرپرست هم وایي چې د کمزور روزنیز نصاب له امله نه ده توانېدلی چې د پوهنې لپاره تعریف شوي شاخصونه برابر کړي. اکثر اوقات با مسائل علمی، فرهنگی و اجتماعی خود هم از زاویه سیاست و سلایق شخصی برخورد میکنیم و همه چیز را سیاسی و قومی فکر میکنیم و خیال میکنیم که از این طریق میتوانیم امتیاز بیشتر برای قوم خود و حزب خود به دست آوریم، غافل از این که در عوض در واقع همه کشور را به شمول قوم و حزب خود را به بحران برده ایم. په همدغه تړاو بحث لرو. دلته په استودیو کې راسره د پوهنې وزارت د روزنې نصاب معین آغلې مرجان متین میلمنه ده. آغلې متین، هرکلی. په پیل کې دې ته راسوداست چې پرون په کابل کې روزنیز نصاب د کیفیت لوړوالي لپاره مشورتي ناسته جوړه سوې، دغه ناستې په اړه که جزئیات راکړئ. تشکر از اینکه مرا دعوت کردین و سلام به بیننده های عزیز و همتنان گرامی و معارف دوستای عزیز. دقیقا نشست مشورتی که روز گذشته مراسم افتتاحیش برگزار شد در پیوند به پالیسی نصاب تعلیمی هست که وزارت معارف از مدت دیر هست که بالایش کار کرده، اسناد تکمیل کرده، اسناد مانند چارچوب نصاب تعلیمی، چارچوب قابلیت های زندگی و همچنان مسابقه اول مفردات درسی را تکمیل کرده و ما در وزارت معارف احساس کردیم که وزارت معارف نصاب به تنهایی خود نباید کارش اکمال ببخشه و نیازمند از این هستیم که ما متخصصین که خارج از وزارت معارف در جامعه حضور دارند، در سکتور خصوصی حضور دارند، ظرفیت هایی را که ما در مکاتب خصوصی داریم ما بتانیم از اون ظرفیت ها استفاده بکنیم و البته در قسمت تهیه نصاب جدید تعلیمی که نصاب قابلیت محور هست شرکای کاری ما مطمئناً معلمین، سرمعلمین، شاگردان، محصلان، متخصصین عرصه تعلیم و تربیت، روانشناسان و جامعه شناسان خواهد بود که در گذشته ما چنین پیشینی را نداشتیم که به شکل گسترده همراه متخصصین حوزه تعلیم و تربیت ما در پالیسی سازی و همچنان در نصاب از اونا نظرخواهی بکنیم و این نشست مشورتی همچنان داز پخوان و عمدل تلگ مکس که علت چه؟ خب علتش من هم نمیدانم، به دلیل از اینکه در گذشته من هم در وزارت وظیفه نداشتیم، ولی اتفاقا می حس می شد که جامعه مدنی و فعالین عرصه تعلیم و تربیت کمتر در نقش داشتن در پالیسی سازی. روی همین لحاظ بود که ما به چند سوال به سطح پالیسی ما برخوردیم که او سرنوشت ساز هست برای آینده اطفال کشور ما و او را ما به سادگی و به بسیار منحصرانه به وزارت معارف نمیتونستیم در اون مورد تصمیم بگیریم. بنابراین ما این نشست مشورتی را در مورد نصاب تعلیمی جدید برا انداختیم که در این نشست ما یک گفتمان علمی داشتیم در مورد نصاب که متخصصین حوزه سکتور خصوصی، تعلیمات اسلامی، متخصص آموزش فراگیر و یا inclusive education که میگیم و همچنان متخصص نصاب در پنل ما حضور داشتن و بحث‌های علمی را در مورد نصاب برا انداختن کی مراسم افتتاحیه بود. دو روز بعدیش که امروز روز اول ورکشاپ ها هست، در این ورکشاپ ها در حدود 200 اشتراک کننده
که البته یه جدیدترین آمار هست که من وقتی که میامدم به استودیو گرفتم از همکارا 200 نفر اشتراک کننده در این ورکشاپ ما سهم دارن و اینا در گروپ های مختلف تقسیم میشن و روی امون موضوعات پالیسی کلان را که ما دنبال یافتن پاسخ به او سوال های پالیسی هستیم که باز بالاخره تصمیم نهایی خود بگیریم. اینا بالای از او سوال های پالیسی کار میکنن و در ختم این نشست 3 روزه یافته های کارگروه ها را ما جمع آوری میکنیم و به عنوان یک پالیسی بریف رپورت ما او را به کمیته نصاب که در معرف هست بر از اونا پیشکش میکنیم و مطمئنا یافته های کارهای ای گروه ها که معلمین و شاگردا همگی هستند در این جمع اینا ما را کمک میکنه در تصمیم های پالیسی و ما از این یافته های از اینا در گرفتن تصمیم های پالیسی از استفاده خواهیم کرد. یعنی چه فکر کنید در مشورتی ناست پایترسی دو روز تبا چه مثبت بدلون راشی؟ دقیقا شما اگر بیننده ها و یا تعداد از همکاران که دیروز در نشست حضور داشتن ما بعد از گفتمان علمی را که در مورد نصاب داشتیم سوال و جواب هم داشتیم که مردم سوال بکنن و پاسخهای خود دریافت بکنن. اتفاقا هر کسی که دست بالا کرد و هر کسی که سوال داشت اونا صاحب نظر بودن در عرصه تعلیم و تربیت و ما کمتری بستر قبلا مساید ساخته بودیم که مردم بیاین دخیل شوند و شما میفهمید که وزارت معارف یک نهاد کاملا مردمی هست و رهبری وزارت معارف فعلا متحد هست که به هر تصمیم و پالیسی را که میگیره مردم نه تنها در سطح شهر کابل بلکه در سطح زون ها و در سطح دیگه ولایت همچنان در مسائل مهم پالیسی اونا دخیل یا بله مسئله آقای متین دا چه دی ولسمش دوی مرسل سرور دانش پم دغه ناستی پر محل هم نیوکا وکړه روزنیز بنسټونو کې ځانګړې توګه په هنی وزارت کې چې ګمارنې او دغه زیاتر چلن سمتی او قومی ده نه تخصصی په دې اړه تاسو څه وایئ؟ خب اگر محتوای نصاب را ببینیم محتوای نصاب چون این چیز را نمیگه ولی معمولا برخوردهای سلیقوی در سطح کسایی که در رهبری یک برنامه قرار میگیرن بعض اوقات چون این برخوردهای سلیقوی میشه ولی نصاب ما به لحاظ محتوایی شدیداً مشکلات خاص خود را داره و ما شما دیروز هم در برنامه گفتمان علمی بس روی همی شد که کسایی را که ما فارغ میتیم و متاسفانه در بازار کار مطابق نیازمندی بازار کار ما کسی را فارغ نمیتیم و همچنان تحصیلات عالی خب همه گیش منعیس یک زنجیره کار میکنه و متاسفانه اینا کارایی ندارن و بنابراین ما ضرورت داریم که نصاب خود تجدید بکنیم کمی نصاب قابلیت محور هست که باز اگر شما لازم دانستیم باز من میشه معلومات بیشتر در مورد نصاب قابلیت محور باشم لکه ورتا جزیات را کلی مهربانی خب نصاب قابلیت محور یک موضوع بسیار جدید هست به مردم افغانستان و البته تجربه ما هم نشان میده که مردم کمتر در مورد قابلیت آگاهی دارن. نصاب قابلیت محور ضمن از این که روی قابلیت های مضمونی تمرکز میکنه و مضامین را که ما آموزش میتیم تدریس میکنیم مثل کیمیا، بیولوژی، فیزیک، الجبر اینا بیشتر کاربردی خواهد بود. یعنی محتوای این مضامین ما روی قابلیت‌های خود مضمون به شکل کار میکنن که او در زندگی روزمره طفل بالاخره طفل و یا جوان وقتی که فارغ میشه به درد بخوره. بر علاوه قابلیت‌های مضمونی قابلیت‌های مهم زندگی هست که او باز نصاب شمول هست. مثلا قابلیت مفاهمه، قابلیت حس همکاری و کار با تیم، قابلیت مدیریت خودی که احساسات خود هم چنان بتونه یک طفل و یا جوان مدیریت بکنه، تفکر نقادانه. ما در مجموع قابلیت های هفتگانه را بر نصاب جدید تعلیمی خود در نظر داریم که این به شکل نصاب شمول در تمام مضامین هست و کمتر محتوا محور ما پیش میریم. یعنی یکی از نقیصه های بزرگ نصاب فعلی ما همی است که بیشتر محتوا محور و معلومات محور هست. شیوه میخانیک وجود داره، مشکل صنف ارزیابی صنفی همچنان ما داریم. نصاب جدید بیشتر قابلیت محور میباشد، تمرکز روی کارهای عملی بیشتر خواهد بود و یک تناسب بین کار عملی و کار تئوریک خواهد بود و کار تئوریک هم به شکل که مثلا تجارب را که در مضمون فیزیک عملا در کتابا شامل میشه این تجربه باشه که یک طفل و یا جوان در زندگی روزمره خود بتونه از او استفاده بکنه. بیشتر نصاب قابلیت محور همین موضوعات در بر میگیره و این طبیعی است به تغییر دیدگاه و تغییر ذهنیت ضرورت داره. تشویش ها و نگرانی مردم همچنان همی است که ما اگر از نصاب قابلیت محور و یک نصاب معیاری صحبت میکنیم نبود منابع، پایین بودن ظرفیت معلمین، ای از جمله مشکلات کلان هست که ممکن ما را
مانع شود که ما بتانیم یک نصاب قابلیت محور داشته باشیم، ولی طبیعی هست که ما راهی طولانی داریم و بالاخره از یک نقطه باید آغاز بکنیم و این نقطه صفری همین من ناغلی متین دا چه کتابونو چاپ برخه که هم املایی انشایی ستونزی ده و دغه تړاو دانش هم یعنی اندیښنه و خودله تاسو راتلون که کال تعلیمی کال نصاب لپاره در قسمت اغلاط املایی و انشایی که در کتاب ها موجود هست ما دو شیوه را پیش گرفتیم. 35.7 میلیون کتاب در سال 1398 پلان چاپ و توزیع ازی در نظر گرفته شده بود. ما در کوتاه مدت همین 35.7 میلیون کتاب که کتاب های فعلی نصاب ما هست در حدود 475 عنوان کتاب میشد، ما اینا را همیشه ادیت املایی کردیم و در جاهایی که معلومات غلط و یا فرمول های نادرست در کتاب ها موجود بود ما او را هم برداشتیم. محدودیت ما در این قسمت بیشتر بود به دلیل از اینکه اگر ما تغییرات محتوایی را می آوردیم باز او ایجاب میکرد که ما کتاب ها را جمع آوری بکنیم و کاملا کتاب های جدید به نشر بسپاریم. ضمن از این ما مسوده روش املایی واحد بر زبان دری و پشتو تهیه کردیم و انقریب نهایی هم میشه که من بعد مطابق همو روش املایی واحد دری و پشتو کتاب های جدید ما نوشته میشه و دیگه ما شاهد از این نخواد بودیم که در یک کتاب یک نوع روش املایی خواد بود، در کتاب دیگه یک روش املایی متفاوت تر خواد بود. روش املایی واحد و طبیعی هست که همیشه اغلاط املایی حتی در کتاب های کشورهای توسعه یافته یا پیشرفته همچنان می باشه، ولی ما به حد اقل من آقای متین یو بل مسئله چی خلق اندیخمن کردی زنگر تو گزده کن که در تعلیمی کال پایل سر جین ولایتون اولر پرتو سیمو که در کتابونو نرسیدل دی تا تعلیمی کال پایلی دو دریم یستی و روست هم دوی تا کتابونو بلا دی عمله نیوک کوی دقیقه پا عرد کرات واید شده پیرم پلان بسید. بزرگترین مشکل و چالش را که ما با او روبرو هستیم دقیقا نمی هست که وزارت معارف در طول 18 سال متاسفانه نظر به کمبود بودیجه نتانسته که نیازمندی های کتاب بتانه در ولایات و ولسوالی ها پوره بکنه و دلیلش این است که ما همیشه متکی به بودیجه داخلی به بودیجه خارجی ها بودیم، هنوز هم هستیم و حق تب و نشر هم به مطابع خصوصی هنوز داده نشده. به می لحاظ مقرره تب و نشر کتاب های درسی را ما به وزارت عدلیه تعدیلش را پیشنهاد کردیم که مطابق تعدیل را که در این مقرره می آیم ما چاپ کتاب های درسی را بر مطابع آزاد می مانیم، مطابع خصوصی، تا اینکه او کتاب هایی را که ما تولید کرده نمی تانیم به دلیل نبود بودجه حداقل سکتور خصوصی در این قسمت با ما همکاری بکنن و اونا بتانن که کتاب ها را چاپ بکنن و امیدوار هستیم که بتانیم که با امیر راهکار یک رای حل پیدا. چه باندی اگر 3 میلیون ماشومان چه خوندی تا تکس خواه محروم دیدی گویی لپاره در چه برتا خوندی تا جسب سید تاسو خبروانه چه در؟ خب از جمع 3.5 میلیون طفل که واجد شرایط هستن و از مکتب خارج هستن بیشترینشان بالاتر از 60% شد دخترها تشکیل میده و در این قسمت عوامل مختلف نقش بازی میکنه. مثلا دوری راه، شما بعض اوقات میبینین که در بعض مناطق اطفال ما، شاگردای ما 4 ساعت الی 5 ساعت شاید منزل بکنن تا اینکه به مکتب خود برسن. در بعض مناطقی که ما ناامنی داریم و در بعض مناطقی که باز ما تعمیر مکتب نداریم، یعنی عوامل مختلف، یا معلم نداریم یا مکتب نداریم، یعنی عوامل مختلف هست که در اینجا نقش بازی میکنه که چرا این اطفال واجد شرایط خارج از مکتب بودن. طبیعی است که نظر به عوامل مختلف ما راهکارهای مختلف داریم. از یک طرف در اولویت ما اعمار مکاتب قرار داره که 6000 مکتبه که رئیس به جمهور همچنان وعده دادن، ای با همکاری وزارت شهرسازی و وزارت انکشاف دهات عملا در حال جریان هست و البته بیشترین سهم به مناطق محروم و دقیقا خونزی چی کم وقت باید دوی دی جوری دو کار شروع در تو خونزی تاسیویلی؟ خب تعداد زیادش هست، من گفته نمیتونم که در کدام ولایت به دلیل از اینکه در سراسر کشور ما در تمام ولایت مناطق محروم داریم و بر همگی یا اول مسئله آقای متین دا چه نامنه سخت است یا زین نور دلایل هم یادوانه وکره چه زدکون که ل خوندی تل تکس خبی برخ کردی تا سو لاروان امنیتی بنسطون و سر امغاگی لره حقوی دیده گستون زی حل برخ که تا سو را امکار دیده کاملا امرای نیروهای امنیتی ما طبیعی است که ما امرای ارگانهای امنیتی ما هماهنگ هستیم، ولی ضمن از او شوراهای حمایت از مکاتب ما که در قریاجات و ولسوالی ها هستن بهترین و مهمترین و مؤثرترین منبع بر ما هستن که نمیتونن کمک بکنن تا ای که اشخاص و افراد و طرفهای زی دخل که در جنگ درگیر هستن اینا بسیار کمک ما را کردن که اونا را قناعت بتن که شما
به خاطر از اینکه دسترسی اطفال ما به مکاتب داشته باشند درگیری ها کم شد. ولی جنگ چیزی هست که ما نمیتونیم که دفعتن به او یک پایان بدیم. ولی یا بلا مسئله کدی ترا شده چه زین کورنۍ چې نه غواړي لونه خونځي ته لاړ شي، تاسو دیغوی د عامه پوهاوي لپاره داسې کوم خبرونه هم ترلاسه لندرئ؟ ما در این قسمت اتفاقا از تجربه که ما در وظیفه قبلیم با تقریبا در 14 ولایت ما سفر کردیم و البته ولایات بوده که به طور مثال نورستان، کنر، لغمان این ولایات بوده، خوست بوده، پکتیا بوده. شما یک ولایت هم پیدا نمیکنین که زن و مردش نگویه که دختر یا پسر ما باید مکتب بره. یک دیدگاه نسبتاً نادرست در سطح رسانه ها، در سطح مردم وجود داره، بخصوص در مرکز و ولایات که گویا مردم مانع رفتن اطفالشان به مکتب میشه، در حالی که این دیدگاه متفاوت‌تر یعنی از وقتی که شما به سفرهای ولایتی برین. بله، به می لحاظ ما بخش تحرکات اجتماعی ما هست که عملاً روی آگاهی دهی کار میکنن و امی شوراهای حمایت از مکاتب ما دقیقاً در اینجا شما مرد و زن در اون شوراها میبینین، بیشتر مردها و امی مردها هستند که دادخواهی میکنن برای اینکه دخترهایشان بتونن به مکاتب برن. حتی در شما حتما شاید خبرها را شنیده باشین که در بعض ولایت های ما در ولایت خوست در یکی از ولسوالی ها مردم قریه جریمه تعیین کردن برای خانواده هایی که دختر خود نمیمونن مکتب برن و ما امیدوار هستم که رسانه ها در پخش تصویر واقعی از ولایات ما در قسمت آگاهی مردم در تعلیم و تربیت بتونن بر ما نقش ایفا بکنن و ما را همکاری بکنن. یا ورسته پختنی بود که داشت یا پختم زین لره پرتو و خصوصا پختو میشتو سیمو که زدکون که لده عمل شکایت کهی چه کتابون دوی مورانه پا جوابانده نچاپیگی دوی کلا چه پاهندون تا هم لاره پایده کهی لگانو سون سر لاس او گریوان کی دیده که مسئله حل پارت است؟ خب آموزش یا فراگیری تعلیم و تربیت به زبان مادری حق هر شهروند هست و ما عملا نه تنهایی که با کتابهای ما به زبانهای رسمی که دری و پشتو هست چاپ میشه، ما حتی کتابهای اصول صنفی و همچنان دوره ثانوی خود به زبانهای سوم همچنان ما چاپ میکنیم. مشکلی هست که چون کمبود بودجه هست کتاب کافی چاپ نمیشه، از اما خاطر به دسترس مردم قرار نمیگیره، ولی در نصاب جدید همچنانی در نظر هست و نصاب فعلی همچنان به زبان پشتو عملا ما کتاب داریم، ولی به دلیل از اینکه ما کتاب چاپ کرده نتونستیم و می خاطر به اون قریجات و ولسوالی ها رسیده نمیتونم. در پوهن وزارت روزنی نصاب موین آقل مرجان متین دیر ازیاد مندن. سلام. د امریکا ګارد پاوز مشر اعلان کړی چې په افغانستان کې د څو نورو کلونو لپاره د هیواد د ځواکونو حضور ته اړتیا ده. مارک میلی وایي تر اوسه په افغانستان کې د امریکا ماموریت نه ده بشپړ شوی او دغه هیواد له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره او د ترهګرو امن پناهځای باندې د افغانستان بدلیدو مخنیوي په پار و دغه راز په دې هیواد کې حضور ولري. ډونالډ ترامپ په وارو وارو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شتون بې ګټې بللی و. نوموړي د افغانستان جګړه یوه لیونۍ جګړه بللې وه. ډونالډ ټرمپ ان تیره میاشت له ویلي وه چې اوس د دې وخت رارسېدلی دی چې امریکایي سرتیري خپلو کورونو ته ولاړ سي، خو اوس بیا د امریکا د پوځ لوی درستیز بل څه ویلي دي. د امریکا د پوځ لوی درستیز ویلي چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پوځي ماموریت لا هم نه دی بشپړ سوی. نوموړي له یوې امریکایي رسنۍ سره د خبرو پر مهال ټینګار کړی او ویلی دی چې امریکایي پوځیان به د خپل ماموریت د بشپړولو په مخه په افغانستان کې د څو نورو کلونو لپاره هم پاتې سي. موږ افغانستان ته ولاړو تر څو د دې مخنیوی وکړو چې دا هیواد بیا د ترهګرو پر پټنځای بدل نه شي او دا ډاډ ترلاسه کړو چې له دې هیواد څخه بیا پر امریکا برید نه کیږي. په دې هیواد کې زموږ ماموریت لا تر دې مهاله نه دی بشپړ شوی او افغان دولت او افغان ملي امنیتي ځواکونه باید پیاوړي شي تر څو د ترهګرو پر وړاندې وجنګیږي او د خپل هیواد څخه دفاع وکړي. بلخوا بیا طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره د امریکا د پوځ د لوی درستیز دا څرګندونې غندلې دي او لیکلې دي چې امریکا په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون پر اساس هیڅ شی هم نسي ترلاسه کولی. بلخوا بیا د ملي امنیت سلاحکار وړ مورز د ملګرو ملتونو د تعذیراتو له څارونکو سره لیدلی وو. د دې لیدنې پر مهال یې ویلي وه چې باید د ترهګرو د ملاتړ کوونکو پر ضد اقدامات وسي. تعذیرات جهانی که محدود میسازه و جلوگیری میکنه از رفت و آمد
آزادانه ترورستان، انتقال سربازای از اینا و سربازگیری و حمایت مالی یکی از راه های مؤثر جلوگیری از فعالیت های تروریستی در افغانستان و جهان می باشد. د امریکای چارواکو له دې بیلابیلو څرګندونو سره سره د ترهګرو پر ضد مبارزه دوام لري او له دې سره سره د امریکایانو او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د بیا پیل کېدلو په مخه هڅې زیاتې سوې دي. داسې وړاندوینې کېږي چې که دا ځل بیا له سره د سولې خبرې پیل سي نو د افغانستان د جګړې برخلیک به هم پکښې معلوم سي. دا له تر اوسه معلومه نه ده چې د سکې پر مخ به د ډونالډ ترامپ دریځ ګټونکی سي او که به د امریکایي پوځیانو هغه دریځ چې وایي تر اوسه لا د دې وخت نه دی رارسېدلی چې امریکایي سرتیري له افغانستان څخه ووځي. وروستۍ شیبو کې دا خبر هم لرو. له ایران څخه د فرانسې، برتانیا، آلمان او اروپایي ټولنې غوښتنه. یادو هیوادونه اروپایي ټولنې پر ایران غږ کړی چې د خپلو کړو ژمنو د کمولو لپاره اقدامات وکړي. د افغانستان خاوره کې د ټاپي پروژې څه باندې 12 کیلومتره لاره د ترکمنستان ګاز او نلي کې تیرېدو لپاره چمتو شوې ده. هرات ولایت کې سیمه ییز چارواکي وایي چې د استملاک او د مالکیت حق د تثبیت کار د دې ولایت په ولسوالیو کې دوام لري او د محلني جدول له مخې به بشپړ شي. یوه نیمه میاشت مخکې د ښار جوړونې وزارت د ټاپي پروژې د استملاک چارې په هرات ولایت کې پیل کړې. د دې وزارت د شمیرو له مخې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ له ګډې پولې څخه تر هرات ښار پورې د ټاپي پروژې 12 کیلومتره لار استملاک سوې ده او دا معلومه سوې ده چې دا ټوله مځکه دولتي مځکه وه. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي د استملاک چارې د دې ولایت په ولسوالیو کې هم دوام لري. تثبیت ملکیت و سپس استملاک عرضی مسیر ټاپي حدود 1.5 ماه قبل آغاز شد، در حال حاضر به شدت در ولسوالی ها جریان داره. ما امیدوار هستیم که مطابق جدول زمانی در زمان تعیین شده تکمیل بشه و شاهد آغاز کار عملی پروژه ټاپي در افغانستان باشه. د ټاپي پروژې نلیکه د افغانستان په 1.5 کیلومتره خاوره کې تیریږي. دا نلیکه د هرات، فراه، نیمروز، هلمند او کندهار ولایت څخه تیریږي او پاکستان ته رسیږي. د قانون او پټرولیم وزارت وایي تر هغه وخته چې د ټاپي پروژې د استملاک چارې نوې بشپړې سوي تر هغه وخته د دې پروژې عملي چارې نه پیل کی. وروستی خبر هم له هیواد بهر دا چې فرانسې، برتانیا، آلمان او اروپایي ټولنې پر ایران غږ کړی چې د خپلو کړو ژمنو د کمولو لپاره اقدامات وکړي. درې واړو قدرتونو او اروپایي اتحادیې په ګډې اعلامیې کې ویلي دي په هغه صورت کې چې ایران خپلو ژمنو کمولو ته دوام ورکړي نو د دوی یو له اقداماتو څخه به پر ایران باندې د ملګرو ملتونو د بندیزونو بیا ځلې لګول وي. یادو هیوادونو او اروپایي ټولنې په دې اعلامیه کې خبرداری ورکړی چې د ایران وروستي فعالیتونو په منځني ختیځ کې د ترینګلتیاو شنډولو لپاره د دوی د هڅو مخه نیولې ده. قدرمنو لیدونکو دا د مال خبرې ټولګه چې تاسو ته وړاندې شو. تر بیا مو الله مال ښاد او سوکاله اوسئ.